133,000 خواوشه دا پیسې ورسره نشتا د چاته قرض نشتا د دې ورسره سامان تجارت نشتا د دې ورسره د ضرورت نه زائد سیزونه نشتا نو شریعت د ته غریب وایي ښه د شریعت په اصطلاح کې دی غریب دی اگر که د خپل کور شته کور خپل لې خو چې د ده سره دغه نشته نو د ته شریعت غریب وایي نو دې سرسایه اغستلی شي او چې دغه نصاب ورسره پوروي نو په ده باندې سرسایه بیا اغستل دل ټیک نه دي ګورې دی مالدار دی او مالدار سړی به سرسایه نه دي ښه مطلب دا سرسایه ورکول چې په چا واجب دي نو اغلې اغستل بیا جائز نه دي چې سرسایه په واجب شو خدای مالدار او یو سړی سره نصاب پوره نه دی غریب دی وایي زه سرسایه ورکوم نه که ورکوي نو ښه خبره ده خو د شریعت د طرف نه پې واجب نه ده بعضې سړی سره د بچو د نفقې پیسې نه او دی رالګي سرسایه ورکوي نو ته چې زر 1500 روپۍ سرسایه ورکوي واجب نه ده نو په دې باندې بچو له نفقه ولې نه راوړي و بچو له پې اوړه ولې نه راوړي نو چې کم کسان مستحقین دی هغه یې الی بعضې زنانه خلق ناپوهوي یو نیم لاکه دوه لکه روپۍ ورسره او د خلکو نه سرسایه راټولوي نو ګورئ دا اسې د خلکو سرسایه مضیع کوئ ځان هم په حرامو کې مه مبتلا کوئ او د بل سړي سرسایه هم مه خرابوئ دې ته صدقه الفطر وایي نو پکار دا ده چې د مخکې نه ورکړلی شي د چا څه ضروریات دي هغه پې ځان له خپل ضروریات پوره کړي د 52 تولو قیمت نن سبا داسې 133,000 یا 34,000 خو اوشار رغېږي خو نرخ کله خیږي کله کمیږي خو د وخت سره معلومات کوئ 52 تولی سپین زر نن سبا یې ریټ 133,000 خو اوشار رغېږي نو چې د یو سړي سره 133,000 34,000 خو اوشار روپۍ وي یی دا چاته قرض وي یی دکان دی د دې دی یا ور سره د ضرورت نه زائد سیزونه دي د هغې قیمت دی ته رسیږي نو دا سړی په شریعت کې مالدار دی په ده باندې سرسایه واجب ده ده باندې خپله سرسایه او د خپل نابالغه اولاد سرسایه په ده باندې واجب ده دی به خپله سرسایه هم ورکړي او د نابالغ اولاد به هم د بالغ اولاد سرسایه په پلار نه ده واجب